وخت مو په خیر. د بنګلادیش دینی عالمانو او مفتیانو د افغانستان روانه جګړه حرامه وبلله. دوی د یو کنفرانس پر مهال غوښتنه کړې چې باید ژر تر ژره د بېګناه مسلمانانو وژنه ودرول شي. راهیله دوستم وایي پلار به یې مارشال دوستم ډېر ژر د وسلوال پوځ د اعلی سرقمندان د مرستیال په توګه دنده پیل کړي. هغې ویلي دا طالبان ته یو ډول خبرداری دی چې په وینا یې جګړه بس کړي. امریکایي ځواکونو میدان وردګو کې په وسلوالو طالبانو هوایي برید کړی دی. امریکا او ناټو ځواکونو ویان سینې لیک ویلي چې دا برید د افغان ځواکونو په دفاع کې د امریکا طالبانو هوکړې مطابقت سره کړی دی. د روسیې جمهور رئیس ویلي که امریکا له افغانستان څخه وځي نو مسکو به په دغه هیواد کې خپل نفوذ او څارنه پراخه کړي. پوتین زیاته کړې د امریکایي ځواکونو حضور په افغانستان کې د ټولې سیمې په ګټه دی. او مسلمان فوټبالر پاول پوګبا اسلام دین ته د سپکاوي په خاطر د فرانسې له ملي لوبډلې سره مخه وکړه. د فرانسې ولسمشر څو ورځې وړاندې اسلام پالان غندلي.